مقام که په قامونو کې غمې ده، زما قام که په قامونو کې غمې ده، خو د علم په کې لږ شانتې کمې ده. په دغه قام کې زه هم راځم او زه خبره کوم د پښتون قام. نن چې زه ستاسو په وړاندې ما یو وړوکی شانتې کمپین شروع کړی دی، پښتونخوا اولسي تحریک، زه د رڼا ملګری ما او د هر ښه کار ملګری ما. د دې نړۍ په مخ باندې چې چېرته هم څه ښه کار کېږي، زه به پکې خپل د برخې چې کوم وړوکی ډراپ دی، کومه قطره ده، هغه به غورځومه. دغه زما د ژوند مقصد دی. زه خبره کوم په سی پیک باندې، یعنې چینا پاکستان اکنامیک کاریډور. که موږ د تاریخ په اوږدو کې وګورو، پښتانه همیشه د عقل، د شعور، د علم او فکر نه لرې پاتې شوي دي. نو کله چې یو قام ته د پوهې نه لرې وساتې، چېرته چې د هغې په پوهنتون باندې ته بریدونه کوې، چېرته چې د هغه نه ته د علم او د قلم هغه مینه واخلې، د هغې سره چې د کوم انسان سوچ تړلی هغه ته واخلې، هغه قامونه بیا نه خپل تپوس کولی شي او نه د خپل چاپیرچل تپوس کولی شي. نن هم موږ په هغه ډګر باندې ولاړو چې زمونږ د تقدیر د بدلولو یوه لویه فیصله کیدونکې ده. او یاد دې وي چې سی پیک یا چینا پاک اکنامیک کاریډور، دا که چېرته زمونږ په دغه صوبه باندې تیر شو، نو موږ به دومره ترقي وکړو لکه سل کاله چې څوک ترقي وکړي او مخکې لاړ شي. پکار ده چې نن هر پښتون راپاسي، خپل غږ یو کړي او په دغه مسله کې بیخي په هسکه غړۍ باندې ودرېږي او خپل د برخې کار په دغه کې وکړي. زما دغه ژمنه ده چې د رڼا ملګري په حیث باندې زه سره د خپلو ملګرو به په دغه ایشو کې په هر قدم باندې او په هر ډګر باندې ولاړ یم. تاسو هم خپله ژمنه او وعده وکړئ.